دا کهاني د یو داسې هلک ده چې د $300 په چکر کې په هغه باندې د قتل الزام هم راشي او دا تهمت پرې هم ولګي چې ده رتې جنۍ سره زنا کړې ده. دی به رتې جیل نه تښتي. ډېره انټرسټینګ ویډیو ده. ملګرو په دا ویډیو مو خوښه شي ستاسو نه ریکویسټ دی دا چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ داسې ویډیوګانو دپاره. د کهاني په شروعات کې موږ ته د وان په نوم یو هلک وښیي چې هغه د ټایکون گیم یو ډېر غټ چمپین و، خو دې ورځو کې هغه په انټرنیټ کې په کیپو کې ناسي او ثابته ورځ دغه گیمونه کوي او پالتو کارونه کوي. دی چې کوم گیم کوي دی په دې گیم کې د دې گیم مشري کیپټني پکې د ده کار دی چې د سره په دې کیپ کې نور کسان هم ډېر زیات وي. دی د دو مشر وي او کیپټن وي. دی په مزه باندې ثابته ورځ دغه گیمونه کوي او په دې باندې خپل ټول ټایم پاس کوي. ولې چې د داسې کس خو نور څه کار نه وي نو دی په ناسي په گیم کې نو د ده خواته یو موبایل یا موبایل بجاو شي. دی چې دا موبایل وګوري چې دا د چا دی، دی دا موبایل راواخلي غوږ ته ونیسي. دی ورته وایي څوک یې؟ دا هغه طرف نه ورته یو جنۍ خبره وکړي چې زه داسې یو جنۍ یم او د ما دا موبایل په دې انټرنیټ کیفې کې پاتې شوی دی، دا زما کور ته راورسوه. دی ورته وایي ته پاګله زه ستا دپاره خپل گیم پرېږدم چې اوس راځمه. دی چې څنګه موبایل کټ کوي خو هغه ورته د هغه اړ نه و چې زه به تاله $300 درکړم. دی چې د ډالر واوري دی ډېر زیات خوشحاله شي چې راشه ډالر به راته میلاو شي او دی سیده لاړ شي د جنۍ کور ته او چې وګوري دروازه کولاو وي، جنۍ دننه په باتروم کې لامبي. دی ورته وایي چې موبایل مې راوړلی نو دا جنۍ ورته وایي چې دا موبایل په دغه ټیبل کې ده او دغه ځای کې به پیسې پرتې دا خپلې پیسې واخله او دې ځای نه ځه. دی چې څنګه وځي په وتو کې دی د جنۍ له یو مشوره وکړي چې داسې دروازه کولاو مه پرېږده، ولې چې شپې ټایم دی پته دې نه لګي. په دې کې سهار شي دی په خپل کور کې پروت وي. دی چې څنګه راپاسي د کټ نه نو په ده باندې یو دم پولیس ټیم راشي او په ده حملو کې دی راټینګ کړي. ولې چې دی په کومې جنۍ کمرې ته چې دی تللی هغه جنۍ چا مړه کړې ده او ورسره سره د هغې پوره ثبوت د ده په کمره کې میلاو شي. په کوم چاړه چې قتل شوي وي هغه هم پرته وي او د ده په لاسونو باندې وینې هم لګېدلې وي او د ده چې کوم فنګر پرنټ وي او په دې چې هغه بلډینګ ته تللی ټول تصویران هر سره د ده خلاف ثبوت ځي. دی په یو نه کرتے جرم کې پساو شي. د دې د وجې په دې دنیا کې چې څومره خلک وي دا د نه ډېر زیات سخت نفرت کوي چې دا خو یو بلتکار زناخور کس دی چې اومې جنۍ مړه کړه او اومې ورسره 3 پیره زیاتې کړی دی. دې د وجې دی په پوره دنیا کې ډېر زیات مشهور شي او چې دا خو یو بلتکار دی، خلک دې نفرت کوي. د ده مور تاڼۍ ته راشي، پولیسان یې د خپل زوی سره ملاقات هم پرېنږدي. دې د وجې سهار د ده مور دا پیمفلیټ ګرځوي او ټولو خلکو ته ښایي چې زما زوی بې ګناه دی، زما زوی چا پساو کړی دی. خو خیر په ده باندې دې په دې مور باندې څوک یقین نه کوي، ولې چې دا یو زناخور ښځې زوی دی چې ستا زوی زناخور دی. دې د وجې دا خلک د دې د مور سره ډېر زیات زیاتې هم وکړي. دا لاړ شي یو وکیل ونیسي، په وکیل ته ټول ثبوتونه وښایي چې زما زوی چا داسې پساو کړی. دا وکیل ورته ووایي چې دا ټول ثبوتونه ستا رضوي خلاف دي، دې بچ کول ډېر ګران دي. دې د وجې دې عدالت ته پیش کړي. عدالت کې د میډیا د وجې او د خلکو د وجې ټول ثبوتونه د خلاف وي نو دې د وجې عدالت هم په ده باندې سزا وخیږي عمر بر قید. په یو داسې جرم کې دې پساو شي چې دا هغه جرم کړی هم نه وي. دې په د شپې په اندېره کې په یو ګاډۍ کې واچوي او جیل ته یې ویسي چې د دې جیل نه بس عمر بر به ته په دغه جیل کې ناستې او ته به نشې وتی. ولې تا ګیمونه کول، ګیمونه ستا دماغ خراب کړي. د داسې وزګار سړي بیا کار صحیح خو دغه پردي زنانه وژني او ظلم او زیاتې کوي. په دغه شپه کې دی راولي جیل ته. دی په یو داسې دغه کې پساو شو چې کم ګناه د کړی هم نه وي. دی چې جیل کې د خلکو ته وګورئ دی کې ډېر زیات بدماشان او خطرناک وي. په دې کې یو کس وي چې هغه د غونډاګانو ګینګ وي، هغه راشي او دی هلک سره چړخانې وکړي او دی خپل هغه بوس ته مخامخ کېنوي چې دا نوی هلک راغلی او ده داسې زیاتې کړلی دی. هلک له ډېر زیاته غوسه ورشي، دی وله په دغه بوس باندې حمله کوي. نو دې د وجې دا کسان یې سم وټکوي خو دی بیا ولم دا بوس په ټکر ووایي او ښکته یې غوځار کړي. دې د وجې دا کسان په ده باندې راکېږي او خوسه مې چاپي کوي چې ستا دومره مجال چې تا زموږ بوس و. په دې کې پولیسان راشي او دا ټول جنګ خلاص کړي. دا کس ورته ووایي چې دا خو دې هلک ماله پهله غوځار راکړو. دا هلک غریب یې سم والی دی، یوې میاشت لپاره په یو داسې کالاګار کې بند کړي چې د ده سره څوک هم نشي میلاوېدی. بل طرف ته د ده میاشت پوره شي په ده پسې بیا هغه غونډاګان لګېدلي او بیا د ده ته یو داسې ستنه ووایي چې دی په ځان باندې په خپله چکونه لګوي او خپلې غوښې خوري، ولې چې هغه ستنې کې داسې څه کیمیکل وي. دې د وجې دی هسپتال ته هم بوځي. د ده مور په ده پسې راشي او دله د ده مور همت ورکړي او دلاسه ورته ورکړي چې زما بچیا زه داسې نه غواړم چې خلک په تا باندې دا الزام ولګوي چې ته یو زیاتې خور زناخور یې او ته به ځان نه دا داغ مټاوې او ته همت کوه، ته ځان داسې بزدله کوه. زه نه غواړم چې خلک ما ویني چې هغه دا سوچ وکړي چې د دې ښځې زوی خو زناخور دی او د خلکو سره زیاتې کوي. داسې کار چېرته ومه کوه او په ځان کې همت پیدا کړه. دا هلک چې دا واوري دی لږ حوصله درته میلاو شي چې زما دا مور زما دپاره ژوندی ده. دی د سهار ناستې روټۍ خوري
په دې کې د خونډاګان چې کوم وي دا د الګ پیچ نه پرېږدي ولې چې دا ولا په بوس باندې غزار کړی دې ته وجې د یو کس راشي ته لا مرهم ورکړي چې دا مرهم په ځان ولګوه او ستا دا زخمونه بخښه شي ته د دې کس شکریه هم ادا کړي چې ستا ډېره مننه چې تا ماله داسې مرهم راکړل په دې کې دا خونډاګان چې دی بیا هم نه پرېږدي ولې څه طریقې سره اوس به وجني چې دی موږ مړ کړو د زموږ دا بوس اخر څنګه ورلې دا لږ ډېر زیات پریشانه شي او دی په دې جیل کې اکسرسایز شروع کړي یعنی ځان په دې ته د پاره تکړه کوي په دې کې په نیمه شپه کې دی ردو په دې کسانو باندې اټیک وکړي یو کاغذ او پنسل لاواله د هغې نه تیرونه جوړ کړي دا یو کس ولي او ټول کسان په زخمي کې په سترګو ړانده کړي ولې چې دی ته خپله بدله اخلي دا مشر ولا وویل په دې پسې سهار د وکیل راشي او وکیل ورته ووایي چې ستا مور اوس په دې دنیا کې نشته دا د هغې ډیت سرټیفیکټ دی ته په دې باندې سین وکړه چې حکومت هغه په خپل نګراني کې د هغې خبر تپن شپن وکړي ولې چې ستا خو د جیل نه بهر نشي راوتی دا هلک چې دا واورېده ته ډېره غټه صدمه میلاو شي چې افسوس زه خپل د مور کفن له او قبر له هم نشم تللی دا وکیل دله دلاسه ورکړي چې ته همت کوه او زه به ستا مدد کومه ته د خپل مور په خوب کې راشي دی ډېر په زیات په ژړا شي خپل مور له په غاړه غاړې ورشي دا مور ورته ووایي چې بچیا تا ته چې ما څه ویلي ته به هغې عمل وکړه ته به خپل ځان بې ګناه ثابت کړې تا سره د دې نه علاوه بله لار نشته دې سهار شي دی بیا په هغه کسانو باندې ورشي او په جنګ جګړه او ځان چاقو هغه کس له راچوي نو هغه راته په خټه کې ننوځي دی د اسپتال له بار بوځي چې دته اسپتال ته وروځو د سره په وین کې چې کوم پولیسان وي دی په دې پولیسانو باندې اټیک وکړي او په ډرایور باندې پیچکس کړي چې ما په خلاره سیټ ټپوس کا کنه ولم دی او چا بیان راکړه چې خپل اتکړی کولا کوم خدا گاډه کالټی شي غاډه چې کالټی شي دی د ګاډې نه راوځي خپل اتکړی کولاو کې په دې کې د څنګه تختې د دې ګاډي چې کوم تا ډرایور وي دا د وته تماچه ونسي چې ولم دی خو بیا هغه په د ډزونه کې ولې چې هغه ته پته چې دا جیل د لپاره دا ځای نه دی او دا الګ بې ګناه دی د دې د وجې هغه پریدي او د لاړ شي ردغه ځای نه ځان په طریقه باندې وباسي بل طرف ته پولیسان د پیچا پوره میډیا ته خبر ورکړي چې د تختیدل او ارزه کې پولیسان د پیچا کوي چې دا خونی بلاټکار چې دی به مونږ نه پریدو د راشي یو فیملی هغه ته گاډي خراب شوی هغه د دې ملک نه وي ته لاړ شي د دوه مدد وکي ته او چې زبستاسو گاډي سم کوم مال لیفټ راکې ته وجه ولا تو لیټ عمر کې او دور د ملک نزي ایرپورټ ته دا فیملی ایرپورټ ته راشي او خپل سامان راوالي او دا چابيانې هم دی الګ لور کې چې دا گاډي ستاسو کو ته پیسان لسم کې کو خرڅه او کو ارسه کې ته د گاډي راوالي او په دې خار کې ګرځي نو د په ځین کې هغه وکیل راشي چې کوم وکیل دا کیس لړاو کړو ته راشي هغه وکیل خواته او وکیل ناسي د سره خبرې کوي دته او چې زبستا یو ځل بیا مدد کوم خو ته یو امیل ورکی چې دا امیل ستاسو مور اخرنۍ نشانه د هغه مال لا کړو ته لاړ شي دنه پولیسانو ته ټلیفون وکي چې راشي دا کس دلته کې دی د چې خبر شي دی او ته چې تا پولیس لا فون ولې وکړو ته وته چې زستا کیس په دوباره نه لړاو ما او ته دغه ځای نه ځان او باسي دی په انټرنیټ کې د کټولې خبره سرچ کړئ راته په خبره کې چې څه خبره وینده ته په یو پوسټ باندې نظر شي چې په هغه کې لیکلي وي چې دا قتل دی الګ نه دی کړی ولې چې دی په 3 منټو کې څنګه دا قتل کو دی بلډینګ ته لاړ او بیا 3 منټو کې قتل کو او د بلډینګ نه واپس راووتو تا الګ خامخه اسی پساو شوی دی د چې دا پوسټ پړاو کې دا 3 پوسټ کول والا چې کوم مشري هغه کوان نومي دی چې دا پوسټ پړاو کې د ډیرو زیات خوشاله شي دی د کوان سره گیم کوو دا د گیم یو مرګره وي دی سره ملاوي دول لړ شي دی کله دا اوپرې دا اصل کې یو جنې وي ډیر زیات ایران شي خدا جنې د ته وای چې دوستا د گیم هغه ساتیم خو زمانو په د الکانو نو ما پتا سره ته دې د الکانو په ذریعہ باندې خبرې کولې دا ته وای چې د کې په چې کوم مشر د هغه پولیسانو ته فون کړل چې ردی زنه تختو دا جنې دا الک خپل خوبیا اډې ته بوزي اصل کې ردی چې کوم خوبیا اډې پاغه کې چارو طرف ته کمپیوټر وي تا د کمپیوټر ډیره غټه شوقینه وي تا الک لا خپل ناشته تیار کړي تا الک چې دا ناشته او خوري ته ډیر زیات خوشاله شي ول چې د جیل سړه و ناشته کوله دا 14 طبق روشن شي په دې کې لږ سات بعد د گیم انور مرګري عمر شي کم چې بر د سره گیم کوو لکه کونن سبا خیال کوي د لکان چې مرګري یو بل سره پبجي گیمونه زیات کوي دا ټول د مرګري وي اوس پلان جوړ کړي چې موږ په څه طریقې سره خپل د مرګره به ګناه ثابت کوو ته چې په دې خار کې څومره هم های پروفایل کیسونه شوي د ټول دغه جانکاری راوباسي په دې کې د یو ټرک جانکاری ته ملاو شي چې دا د سکرپ یارډ نه د کسانو اغسته وي
ته دا پوره ډیټیل د دې ګاډي راوباسي او سهار دا الګ لاړ شي هغه سکریپ یارډ ته. دی چې وګوري په دې کې یو دوه کسان د هغو سره یو باکس وي. دا وان چې کوم وي دی د دغه ځای کې پټ شي. دی د دې کسانو پیچه وکړي چې ته دا باکس چېرته وړی. دی چې لاړ شي دا یو کور ته ورننوځي. دا مشهور د ټي وي یو رایټر دی دا د هغه لاش وي او دا کور هم د هغه وي چې دی چې وګوري په باکس کې د هغه لاش پروت وي. دی چې حساب کتاب ته وګوري دې ځای کې دی کور ته یو ټیم راشي یعنی سپیشل ټیم. هغو ثبوتونه جوړولو کې ډېر ماهر وي یعنی خلک په بې ګناه پسولو طریقې سره. دلته کې راته دا ټیم دا هر سره ګوري د دې ماسټر مایند چې کوم دی هغه اصل کې دا وکیل وي او دا ټول کارونه دا وکیل کوي. اصل کې دا یو سیټ لور وي هغې دا مشهور رایټر وجلی وي. دا وکیل اوس دا چل کوي چې په دې قتل کې بل څوک پساو کوي لکه څنګه چې پکې دا الګ پساو کړی او دی د دې په بدله کې رتو د پلارانو نه ډېر موټا رقم اخلي یعنې ډېرې زیاتې پیسې. دی خپل خوفیا کمرې ته لاړ شي. دی وایي چې اوس په دې لاش کې موږ څوک پساو کو. دی خپل سوپر کمپیوټر آن کې په هغې کې ډیټیل راوباسي یعنې څنګه چې ده ته الګ پساو کړی دی کې داسې د یو جنۍ ډیټیل دی راوباسي چې راشه په دې لاش کې به اوس موږ دا جنۍ پساو کو. ته څنګه چې هغه هلک ته فون کړی دقسې دې جنۍ ته هم فون وکړي چې زموږ نه موبایل پاتې شوی دی او دا زموږ کور ته راوړه. بل طرف ته دې هلک ته د فونونه هر سره ډیوایزونه چې کوم وي دا ټریس کړي وي. دا هلک د ده دا خبرې هم اورېدی ډېره غوسه ورشي چې څنګه د زه پساو کړم دقسې اوس ده دا جنۍ پساوي. ته د دې جنۍ پوره ډیټیل راوباسي چې آخر دا جنۍ څوک ده. بل طرف ته دوی ثبوتونه جوړوي چې موږ پکې دا جنۍ پساو کړو د قتل دا الزام په دې جنۍ راشي. دغه ځای کې دا جنۍ اغوا کې او ردې د لاړو او د یختو او د هر څه سیمپل واخلي چې دا موږ په هغه ځای کې د ثبوت په تور کې کېدو او هغه جنۍ پکې بچ کړو دا جنۍ پساو کړو. بل طرف ته دغه جنۍ ته ټلیفون وشي څنګه چې اقبال ته ټلیفون شي او خو ده ولې دا ټلیفون ټریس کړی وي دی دا ټولې خبرې اوري. دې جنۍ ته هم دقسې ټلیفون وکړي او د هغې رایټر کور ته راغواړي چې موږ په دې قتل کې دی پساو کړو. اصل کې دوی دقسې د امیرزاده نه پیسې اخلي او دا غریبانان پکې پساوي څنګه چې دا الګ پساو کړی دا هم یو امیرزاده دا قتل کړی او دا الګ کې پکې بې ګناه پساو کړی دی. هغه جنۍ ویني کوم چې ده ته فون کړی دی چې دا وګوري دی پې څنګه لاس کېږدي او په دغه ځای کې یو سکوټر راشي دا ته نه په دې سکوټر باندې وتښتي او دی پسې شاته ډېره منډه کوي ګاډی پسې هم ولګوي او بدقسمتۍ سره د ګاډی خراب شي. بل طرف ته دا هغه دښمن راشي کوم چې په جیل کې د سره فایټ کړی دی ونیسي او بوځي خپل اډې ته او په اډه کې تړلی او سم په والو له خانه خرابه کړي. ده ته ووایي چې اوس خو تا زموږ نه څوک هم نشي بچ کولی په جیل کې خو تا په موږ باندې ډېر اټیک کړی. بل طرف ته وکیل کسانو ته ووایي سوات ټیم ته چې په دغه ځای کې هغه لږ دی نو په ده باندې پولیسان راشي او اټیک پې وکړي او دغه موقع نه دی پیدا چوته کې او دغه ځای نه وتښتي. جنۍ ورته هم بار کارډ ایریټې ودرولې دوی دغه ځای نه وتښتي. دی اریان شي چې آخر د پولیسانو ته څنګه پته ولګېده خو ده ته پته ولګي او وکیل ته هغه امیل ورکړی په هغه کې یو ټریکر لګولی. د هغه امیل د وجې د ده د وجې د پولیسانو ته پته لګي. دی ډېر سخت غوسه شي خو د مجبورۍ نه د خپل د مور امیل دی د ګاډۍ نه ښکته غوځار کړي. د دوی ټیم په دې باندې ولګي چې موږ ډرون جوړ کړو او د دې وکیل دا کور چې دی دا اسکین کړو ولې ده سره به لازمي داسې څه ناسا کمپیوټر لازمي وي چې په هغې کې د پوره دنیا د انسانانو نقشې وي او دوی د خوشقسمتۍ سره داسې یو ډرون تیار کړي او د دې وکیل دا کور چې په اسکین کړي نو په هغې کې واقعي یو ډېر خطرناک غټ کمپیوټر وي چې د پوره دنیا نقشې په هغې کې د خلکو جانکاري پرته وي. بل طرف ته دا هلک لاړ شي دا جنۍ دا کور نه کم ثبوتونه چې وي دا ټول ترې ختم کړي چې دا جنۍ پساو نه شي. د وکیل ته چې پته ولګي دی ډېر زیات غوسه شي دا ټیکانه بل ځای ته ویسي. بل طرف ته دا هلک ډرون راولګي ردو دا ګاډی هم تباه کړي چې کوم کې د خلکو خلاف ثبوتونه د جوړی او خلک پسوي. بل طرف ته جنۍ په ایرپورټ کې ناسته وي چا چې هغه رایټر وجلی وي چې زه ردې ځای نه څه طریقې سره وتښتمه خپل پلار سره خبرې کوي. دا پلار یې راشي او د وکیل ته ووایي چې تا دا اوسه پورې زما لور بچ نه کړه د دې نه مخکې که زما لور له څه وشو ستا به خیر نه وي. دی ورته وایي چې موږ په بل ځای کې وله لازمي څه نه څه غم کوو. هلک ډېرې چالاکۍ سره هغه جنۍ په هغه کور ته راولي کوم کې چې قتل شوی نو دې د وجې پولیسانو ته پته ولګي چې دا قتل هم دې جنۍ کړلی او پوره میډیا باندې دا خبر پیلاو شي. دا وکیل ډېر زیات غوسه شي. بل طرف ته ورته دا هلک ټلیفون وکړي دی وکیل ته او ده ته ووایي چې ستا پلاین ما چوپټ کو او دې طریقې سره اوس زه ګورم چې ته څنګه نور خلک بې ګناه پساوې. دا وکیل اصل کې یو سایکو وي دی ډېر زیات غوسه شي او ده ته ووایي چې اوس خو به د کیل مزه راځي چې یعنې ته زما سره لبه کول غواړې او
زما خو داسې کس په زندګۍ کې ماته پیلي ځل میلاو شو چې زما سره ټکر اغستی و. دا وکیل ده سره ډېر په غوسه باندې لیکي، بل طرف ته دی پسې ټلیفون کټ کې دا وکیل ډېر زیات غوسه شي. دی چې په هر خپل سین ته وګوري د ده سیکرټري چې کومه وي هغه مړه شوې وي. دی چې دا منظر وګوري دی ډېر زیات حیرانه شي چې دا خو اوس دا هلک ما پساوی. بل طرف ته دا هلک هم راغلی وي او رده په دې بلډینګ کې ناست وي. دی خپل سیکرټري ته ګوري او بل طرف ته دا هلک دی خپل کمپیوټر طرف ته څنګه منډه وهي. دا هلک راشي او په ده باندې حمله وکړي او په دغه ځای کې خصم چاپي کې وغړوي او دغې کمرې ته راننوځي کوم کې چې دا کمپیوټر وي. دی دا کمپیوټر چالو کړي چې وګوري په هغه کې د دنیا خلاف ثبوتونه وي، یعنې د هلک خلاف چې څنګه دی پساو کړی وي د هغې ټول ثبوتونه او د ده د مور ثبوتونه پکې وي. بل طرف ته دا وکیل ده ته آواز وکړي چې ستا مور در اصل کې ما مړه کړله، ولې چې هغې احتجاج کوو او د دې د وجې خلک زیاتر د هغې سره مدد کولو ته تیار شوي وو. د دې د وجې موږ دپاره هغه یو غټ مصیبت و، موږ خپل د لارې نه هغه لر کړه. دې ته دا پوره ډیټا میټا چې کوم وي دی ټرانسفر کوي، خو په دې کې ډېر زیات ټایم لګي. بل طرف ته ته فون راشي، په هغه فون کې د د ملګري چې کوم وي هغه ټاکوانو نیولي وي، کوم چې د سره په جیل کې دښمني وي او دا ته ووایي به ته په لږ ساعت کې رانهلې نو ستا دا ټول ملګري به موږ پساو کړو. دی خپل ملګرو په چکر کې د دغه ځای نه ځان وباسي، ولې چې که دی خپل یا ملګري وبچ کوي یا به دا وکیل وژني. خو خیر دی په تلو تلو کې بیا هم خپل پین ډرایو چې وي هغه په دې کمپیوټر کې انسټال کړي او ټولو ډیټا په دې کې ټرانسفر کېږي. بل طرف ته دی ډېر په تیزۍ سره خپل کور ته لاړ شي، خپل ملګرو ته فون میلاوي. دا وکیل ورته وایي چې ته اوس دې پیرله موږ به ستا دا ملګري جنۍ چې کومه ده دا به موږ پساوو په قتل کې. توره دې د ملګري جنۍ نه وینه سیمپل هم واخلي چې یعنې اګله قتل کې به اوس موږ دا پساوو. دلته کې دا هلک په نشانه باندې ډزو کې خوا خطا شي، په دې کې تیاره شي. په دې تیاره کې دننه هغه هلک راغلی او رده ته ټول کسان خصم وخربوي چې څوک چې کله وګوري ده ته خپل پوره کسان اغوستي او د دغه ځای نه وتښتي. دا کسان چې څوک په ده پسې منډه کې خو ده ته خړ تیزۍ سره وځي. یو طرف ته د وکیل کسان لګېدلي، بل طرف ته پسې دا غونډه لګېدلې. دوی لوکیشن ټریس کړي او پولیسو ته هم ولېږي. دوی دا ګاډ ځغلی یو میډیا سینټر وي هغې ته، یعنې چې دا پوره ثبوتونه موږ په ټي باندې وچلو. دغه ځای کې دا جنۍ پټه شي او دا نور کسان په دغه ګاډه کې کښېني او جنۍ ښه خفیه طریقې سره کمپیوټر ته لاړه شي. اصل کې هغه هلک پین ډرایو لګولي، دا چې دا پوره ډیټا وي دا د جنۍ کمپیوټر ته را ټرانسفر شي. دلته کې دا غونډاګان هم راشي او پولیسان هم راشي، دوی دا ملګري راونیسي. دا هلک بچ کېږي ځان تختې خو دی باندې چارو طرف ته پولیسان راشي دی هم راګیر کړي. بل طرف ته جنۍ ته چې کومه ډیټا وي هغه رسېدلې وي او دا په پوره دنیا کې په ټیویانو باندې دا ډیټا وچلوي چې څنګه دی وکیل داسې قتلونه کول. دا وکیل چې دا سره وګوري دی ډېر زیات پریشانه شي. د په پین ډرایو باندې نظر شي خو اوس کار شوی دی، ولې چې ډیټا 100% ټرانسفر شوي. په دې کې د چا د چغ ووایي خو د چغو نه اواز هېڅ هم نه کېږي، ولې ټوله ډیټا دنیا ته لاړه شي چې څنګه دوی خلک قتلونه کوي او بېګناه خلک پکې پساو. د پوره دنیا په ټي وي باندې دا منظر ګورو چې آخر تو څنګه د مالدارو نه پیسې اخلي او غریبانان خلک پکې پساوي. بل طرف ته دا خلک چې د دې هلک دا کیس وګورو چې دا هلک خو یې هم داسې بېګناه پساو کړی و. دا خلک ډېر افسوس وکړي چې موږ په ده باندې هسې داسې الزام لګولی. بل طرف ته وکیل ته پته ولګي چې زه پساوېږم دی تښتي. دی په ګاډۍ کې کښېني، د ګاډۍ اسټیرنګ هم د هغو ملګري وخت کړی او دی ډېرې لتې ټکې وټکوي خو بس ټایم ترې ختم شوی وي. بل طرف ته د هلک هم پولیسو له ځان ورکړي او پولیس چې دا هر سره ویني چې دا خو بېګناه دي او ده خو داسې تو پساو کړی و. د دې د وجې پولیسان وکیل جیل ته ورواچوي، د وکیل استقبال غونډاګانو کوي. دې مطلب دا چې د وکیل زندګي به اوس ډېره ګرانه تېرېږي.